Assalamu alaikum. Zamung nanane lecture de lecture number 158, and this is about the applications of Dalton's law of partial pressure. Pananani lecture ki bamunga sa applications chili the Dalton's law of partial pressure mutalik agaba explain ko. Or sara you so practice problems jaga related the Dalton's law of partial pressure sara agaba hum explain ko. نټول ناول لازو جی applications of Dalton's law of partial pressure. The Dalton's law of partial pressure متعلق سلور قسمه applications چې دی هغه به موږ study کو. په هغه 4 applications کې اولنی applications چې دی هغه دی process of respiration. زمونږ چې کوم respiration living organisms کوي خصوصا animal body یا animal چې کوم organs دي د respiration لپاره lungs چې موږ ورته وایو نو په دې کې چې کوم respiration یا موږ simple breathing دی ته ویلی شو چې کوم breathing دی نو هغه د partial pressure Dalton's law of partial pressure سره یعنی مطلب په هغې باندې انحصار کوي یا صرف په partial pressure باندې انحصار کوي. د partial pressure دا concept چې دی دا چون کې Dalton's law سره related دی دی وجې نه دا applications ټول چې دي دا related دي د چا سره د Dalton's law of partial pressure سره. په lungs کې څه چل کېږي په لنګس کې چونکې اکسیجن مونږه انټر کوو انهلیشن چې کله کوو نو اکسیجن دننه راځي او چې کوم کله اکسهلیشن بیا مونږه کوو نو کاربن ډای اکساید چې دی دا بهر ته راوځي. صحیح دی اوس چې کله دا مثال په طور باندې لنګ دی او دې ته دنده اکسیجن چې دی هغه راځي. اوس د اکسیجن کم تیری کم لا د کم قانون مطابق دنده راځي د لنګ ته نو دا یاد ساتئ چې د اکسیجن پارشل پریشر په لنګس کې تقریبا 116 ټار وي او د اکسیجن پارشل پریشر په اټماسفیر کې دا یاد ساتئ چې په اټماسفیر کې د اکسیجن پارشل پریشر دی 159 ټار دومره دی. دا دوه خبرې یاد ساتئ چې یو اکسیجن پارشل پریشر په لنګس کې دا تقریبا 116 ټار دی او اکسیجن پارشل پریشر په اټماسفیر کې 159 ټار دی. نو لا آف ډیفیوژن بیا دا وایي چې د دې دواړو ډیفرنس دی یعنی مطلب دا چې د دې دواړو د کله ریسپایریشن کیږي نو دا ډیفرنس ان دا پارشل پریشر د وجې نه کیږي چې پارشل پریشر کې ډیفرنس دی که چېرته پارشل پریشر کې ډیفرنس نه وي زیات یا کم نه وي نو بیا به ریسپایریشن یا چې کم بریتینګ دی نو هغه به نه کیږي. اوس دلته پارشل پریشر کم دی او دلته پارشل پریشر د اکسیجن سیوا دی نو دی وجنا چې هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته ګیس ځي. د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته ګیس همیشه لپاره موومنټ کوي. دا وروستو یو لا ده چې هغې ته موږ ډیفیوژن لا وایو یا ګرامز لا آف ډیفیوژن وایو. په هغې کې به بیا موږ ایکسپلین کوو چې کم طرف ته د ګیس کنسنټریشن هایر وي د هغه طرف نه ځي ګیس لوور کنسنټریشن طرف ته. نو چونکې دلته د اکسیجن پارشل پریشر چې دی هغه کم دی او دلته پارشل پریشر سیوا دی نو دا اکسیجن دی وجې نه دنده ځي یعنی مطلب موږ په اسانۍ باندې انهلیشن کولی شو. همدغه شانې چې کله ایکسهلیشن کیږي نو په ایکسهلیشن کې دا کار کیږي مثال په طور باندې دا لنګ دی او د دلته کاربن ډای اکساید دی بهر هم کاربن ډای اکساید دی په اټماسفیر کې هم کاربن ډای اکساید دی د دې ځای نه کاربن ډای اکساید بهر ته راوځي. اوس ولې راوځي دلته هم د دې دواړو په منځ کې څه دی ډیفرنس دی د پارشل د دې دواړو د پارشل پریشرز ډیفرنس دی
او د دې ډیفرنس د وجې نه دا کاربن ډای اکساید د دند لنګز نه بهر ته راوځي اټماسفیر ته. په لنګز کې د کاربن ډای اکساید پارشل پریشر سیوا دی او په اټماسفیر کې د کاربن ډای اکساید پارشل پریشر کم دی. نو چې دلته پارشل پریشر سیوا دی او دلته کم دی، دواړو کې ډیفرنس راغی، نو د هایر کنسنټریشن نه به لوور کنسنټریشن طرف ته راځي، مینز چې د لنګز نه به راوځي اټماسفیر ته په اسانۍ سره. د څه د وجې نه؟ صرف د پارشل پریشر د ډیفرنس د وجې. او دې وجې نه ما ډیر په اسانه باندې مونږه ایکسهلیشن کولی شو. ایکسهلیشن نو دواړه په اسانۍ باندې کیږي، انهلیشن هم په اسانۍ کیږي او ایکسهلیشن هم په اسانۍ کیږي. او دا اپلیکیشن دی د چا؟ د پارشل پریشر یا ډالټنز لا آف پارشل پریشر. دویم نمبر چې کوم اپلیکیشن دی نو هغه د ریسپایریشن ایٹ های الټیټیوډ. های الټیټیوډ نه مطلب دا چې کوم هیلی ایریاز وي، دنګ ځایونه، ٹھیک ده جی، هیلی ایریاز وي یا ماونټینیس ایریاز وي، نو عام طور باندې د سی لیول نه 74 راځي. نو دا خو موږ ته عام پته ده چې کوم پریشر دی دا ایر پریشر دی، اټماسفیریک پریشر دی په سی لیول باندې زیات وي. چې کله تاسو هایټ یا الټیټیوډ چې دی هغه کراس کوئ، الټیټیوډ باندې ځئ یا هایټ باندې ځئ، نو چې کوم اټماسفیریک پریشر دی یا ایر پریشر دی هغه ورو کمیږي. مطلب دا چې بعضې خلک چې دی چې هغه کله په ماونټینز باندې یا په داسې هیلی ایریاز طرف ته ځي، نو د دې چې کوم بریتینګ پروسس دی صحیح شو هغه سیوا شي، یعنی مطلب ډیر زر زر داسې عمل کوي. او دا عمل د څه د وجې نه کوي؟ صرف د دې د وجې نه چې دلته چې کوم اټماسفیریک پریشر دی یا ایر پریشر دی هغه څه شو؟ هغه کم شو. مطلب دا چې پارشل پریشر د اکسیجن څه شو؟ کم شو. پارشل پریشر د اکسیجن کم شو، بهر پارشل پریشر کم شو. نو چې بهر پارشل پریشر کم شو نو دند لنګز ته اکسیجن ډیر په مشکل باندې سي. دی وجې نه زیاتره خلک چې زیاتره یعنی مطلب دا چې هغه عادت نه وي، چې کوم خلک عادت وي ګورې هغې ته داسې نه راځي، ځکه د هغې لنګز چې دي هغه دې سره مطلب عادت شوي، هغې کې هیبټ دا راغلی، هغې یعنی مطلب مونږ بایو کې اکثر وایو که نه اډاپټیشن په هغې کې شوی. خو هر چاته خو اډاپټیشن چې کوم دغه ځای کې نه اوسېږي یا روزانه تګ راتګ نه کوي، نو هغې کې خو اډاپټیشن بیا نه راځي، نو هغې ته بریتینګ پرابلمز راځي. او دا بریتینګ پرابلمز چې دی دا د پارشل پریشر د وجې نه راځي، چونکې په الټیټیوډ باندې ته ځي پارشل پریشر د اکسیجن کمیږي. چې پارشل پریشر د اکسیجن کمیږي نو موږ ته به په بریتینګ کې غټه مسله راځي، ځکه اکسیجن به چې بهر په هوا کې اټماسفیریک پریشر یا پارشل پریشر د اکسیجن کمیږي، نو دنده لنګز ته په اسانۍ باندې اکسیجن نه ځي. او دې وجې نه زیاتره خلک چې دی هغه مطلب صحیح نه محسوسوي ځان یا انکمفرټیبلي په څه کې چې کله هغوی هایټ چې دی هغوی باندې روان وي، الټیټیوډ چې دی هغه کراس کوي. اوس دا د دې دا ریسپایریشن ایټ های الټیټیوډ دا د اپلیکیشن دی، خو دا زموږ دپاره څه دی؟ نقصان. چې پارشل پریشر کمیږي د اکسیجن نو زموږ دپاره به څه نقصان وي. خو بهرحال د ډالټنز لا آف پارشل پریشر سره ریلیټډ دی، دې وجې نه مونږ اپلیکیشنز کې راویشتی دی. دریم نمبر اپلیکیشن دی ریسپایریشن ایٹ لو الټیټیوډ، چې په سی لیول باندې یا په لو ایریاز کې لاندې چې کوم میداني علاقې مونږ ورته وایو، نو په هغې کې ریسپایریشن چې دی هغه به څنګه کېږي؟ هلته هم په پارشل پریشر باندې ډیپینډ کوي. اوس زیاتر چې کوم سی ډایورز وي، سی ډایورز نه مطلب دا چې هغه په اوبو کې هغه چې کوم لامبوزن مونږ ورته وایو سی ډایور، سمندر کې روان وي، نو هغوی ښه لاندې ځي، ټیک ده جي، سی لیول نه هم لو ځي. نو هغوی څه شي استعمالوي؟ هغوی میکسچر آف ګیسز استعمالوي. ځان سره چې کوم سلنډر وړي په هغه سلنډر کې میکسچر آف ګیسز وي چې په هغې کې اکسیجن کنسنټریشن چې دی هغه تقریبا 4% وي، او په دغه کې هیلیم کنسنټریشن چې دی هغه تقریبا 96% وي. ٹھیک دی جی، د اکسیجن کنسنټریشن ډیر کم دی او د هیلیم کنسنټریشن څه دی هغه ډیر سیوا دی. دا د دې دپاره دا صرف دا چې کوم داسې جوړي، یعنی مطلب دا چې دا صرف د دې دپاره د هیلیم د دې دپاره نه اخلي، د بریتینګ دپاره نه اخلي، د هیلیم د دې دپاره چې صرف د بیلنس کی، یعنی مطلب د دې د بیلنسینګ دپاره
صحیح ده په دې باندې سی ډرایورز ښه په اسانه باندې پوهیږي او هغه دې وجې نه دا استعمالوي چې صرف د دې د بوډي چې د دې سره بیلنس ټیک ده. اوس دې چې کوم ریسپایریشن کوي نو د هغې دپاره د اکسیجن چې کوم کنسنټریشن دی ټیک شو جي د اکسیجن کوم کنسنټریشن دی دغه کنسنټریشن خو کم دی نو د دې کنسنټریشن د بحال کولو دپاره یا د دغه کنسنټریشن د بیلنس کولو دپاره دې څه شی استعمالوي هیلیم د چا د اکسیجن د پارشل پریشر د بیلنس کولو دپاره دې استعمالوي څه شی هیلیم استعمالوي. نو هیلیم خو مونږ بریدینګ د دې نشو کولی خو چې په اسانۍ باندې زموږ لنګس ته اکسیجن نازي نو د دې دپاره به ته خامخا بل یو څیز استعمالوي چې هغه مونږ څه شی استعمالو هیلیم استعمالو او دا د صرف او صرف د دې لپاره چې د دې اکسیجن پارشل پریشر کې څه شي بیلنس شي. نو دا بل یو اپلیکیشن دی د ډالټنز لا اف پارشل پریشر. څلورم نمبر اپلیکیشن راځي پارشل پریشر اف ډرای ګیسز. چې کوم ډرای ګیسز دي نو دا یاد ساتئ چې د ډرای ګیسز د کلیکشن لپاره چې دا مونږ حاصل کو یا دا کلیکټ کوو نو د دې د کلیکشن لپاره څه کیږي د دې د کلیکشن لپاره واټر هغستې کیږي او د واټر په تھرو باندې دا څه کوي دا کلیکټ کوي. اوس دا څنګه کلیکټ کوي دا ګیس چې دی دا په دې واټر کې ببل کی یعنی مطلب دا په دې واټر کې دا ګیس چې دی دا څه کی دا ورواچي میکس کی وسره. نو چې کله دا ګیس په دې واټر کې تاسو میکس کوي بیا دا ګیس چې دی دا په خاص پریشر باندې دی کې څه کوي میکس کوي په دې واټر کې شاملوي. چې کله دې پریشر لرکی یعنی مطلب تا چې کوم پریشر په دې ایگزرټ کړی دی هغه ته لرکی دا ګیس بعد د ببلز په شکل کې د دې نه بهر ته څه کیږي د دې نه بهر ته به راوځي. اوس چې کله دا د ببلز په شکل کې بهر ته راوځي نو دا ګیس مولیکیول څه شي دا مایست شي یعنی مطلب دا نامدار شي نمی ونیسي ټیک شو لامده شي او کمپریشر چې بیا دا مایست ګیس ایگزرټ کوي نو دا برابر وي د پارشل پریشر اف ډرای ګیس پلس پارشل پریشر اف واټر. د دې لپاره ایکویشن داسې دی چې پارشل پریشر اف مویسٹ از ایکوال ټو مویسٹ ګیس از ایکوال ټو پارشل پریشر اف ډرای ګیس پلس پارشل پریشر اف واټر دا د دې برابر وي. کم پارشل پریشر چې دی ایگزرټ کوي یا کم پریشر چې دا ګیس بیا ایگزرټ کوي مویسٹ ګیس نو دا برابر وي د پارشل پریشر اف ډرای ګیس پلس پارشل پریشر اف واټر. ٹھیک دی جی او که د دې نه مونږ د ډرای ګیس پارشل پریشر بیا کاونټ کول غواړو یا دغه مجر کول غواړو نو دا برابر شي پارشل پریشر اف ډرای ګیس از ایکوال ټو پارشل پریشر اف مویسٹ ګیس ماینس پارشل پریشر اف واټر بیا به دا د دې برابر شي. دا خبره یاد ساتئ چې ډرای ګیسز چې دي ډرای ګیسز هغه هم مونږ کلیکټ کوو د هغې د پارشل پریشر د وجې نه یعنی مطلب دا چې دغه ګیسز مونږ په اسانۍ باندې دغه کولی نه شو کلیکټ کولی نه شو جمع کولی نه شو یا یې مطلب مونږ هسې اپټین کولی نه شو سمپل خبره دا ده اپټین کولی نه شو. نو د دې د اپټین دپاره د دې د حاصلولو دپاره پارشل پریشر چې کم اصول دي یا پارشل پریشر چې کم تھیوري ده یا دا چې کم ډالټنز لا پارشل پریشر دی نو دا مونږ استعمالو د دې په ذریعه باندې هغه ډرای ګیسز چې دی هغه مونږ څه کوو اپټین کوو. نو دا یو 4 اپلیکیشنز وو د ډالټنز لا اف پارشل پریشر متعلق. په ټیکسټ بک پیج نمبر 131 باندې یو نومیریکل ټایپ کوېسچن دی ایگزامپل 4.5 په هغې کې وایي a gaseous mixture contains 9.6% NH3 percent of NH3 څومره دی مکسچر دی چې پای کې NH3 چې دی هغه 9.6% دی په دغه مکسچر کې N2 چې دی هغه 22.6% دی او په دغه مکسچر کې H2 چې دی هغه 67.8% او که چرته وی total pressure if the total pressure of the gas is 50 PT is equal to 50 atm نو تاسو څه کوئ find the partial pressure of each gas د هر یو ګیس partial pressure چې دی هغه تاسو کیلکولیټ کوئ معلوم کوئ. دا کوېسچن چې دی دا به داسې سالو کوو چې ګیون به واخلو ګیون شو پرسنټ NH3 percent کې څومره دی
9.6% دی percentage of په دې mixture کې N2 څومره دی N2 دی 22.6% په دغه mixture کې percent of H2 چې دی هغه دی 67.8% ها او ورسره ټوټل چې کوم پریشر راکړل PT is equal to هغه 50 atm دی required څه دی required دی تاسو ته معلوم کړئ څه شی معلوم کړئ required بشي جی دا شو required ٹھیک دی جی required کی دی partial pressure of ammonia دا معلومول partial pressure of N2 دا معلومول partial pressure of H2 دا ویسه کوي دا معلوم کوي دا زموږ سره کوېسچن دی درې وړو partial pressure چې دی هغه څه کوي هغه معلوم کوي اوس د دې لپاره طریقه کار داسې دی چې دا به موږ وکړو partial pressure of څه شی NH3 اولنې NH3 دا به داسې کوو د دې mixture څومره دی 9.6% دی ګورئ 9.6 divide by 100 په 100 کې دومره دی نو په 50 ATM pressure کې به دی څومره شي په 50 ATM pressure کې به دی څومره شي نو د دې نه تقریبا راځي 4.8 ATM مطلب دا چې په دغه mixture کې د NH3 د امونیا ګیس partial pressure دومره دی همدغه شانی partial pressure of N2 N2 چې دی د هغې percentage دی 22.6% دی percent نه مطلب per 100 دی او multiplied by 50 کې به څومره شي multiply by کوي نو د دې نه تقریبا راځي 11.3 ATM دا شو د N2 partial pressure چې په دغه mixture کې یا په دې 50 ATM pressure کې total pressure کې د N2 partial pressure چې دی هغه 11.3 دی همدغه شانی partial pressure of H2 څومره دی هغه total دی 67.8% per 100 په 100 کې دومره دی په 50 ATM کې به څومره شي multiply به کوي 50 ATM نو د دې نه به څه راشي د دې نه تقریبا راځي 33.9 ATM اوس چې دا ټول تاسو ایډ کړئ دا ټول څه کوي ایډ کړئ تاسو وایئ چې یار زموږ دا کوېسچن آنسر صحیح دی که نه غلط دی نو دا ټوټل پریشر چې دی دا به معلوم کړئ نو ټوټل پریشر څومره شو PT is equal to 4.8 ATM plus 11.3 ATM او plus 33.9 ATM نو چې کله دا تاسو ایډ کړئ د دې د ایډیشن نه به راځي دا ټوټل کوي د دې نه به راشي 50 ATM نو چې 50 ټوټل پریشر ته دومره راغی صحیح ویلیو راکړه د دې مطلب دا شو چې کوم مونږه کالکولیشن کړی دی مونږه کوم پارشل پریشر د ګیسز معلوم کړي دي په دغه میکسچر کې نو هغه سړي هغه صحیح دي نو په دې طریقه باندې د پارشل پریشر ریلیټډ چې کوم نومریکل ټایپ کوېسچنز وي یا ایگزامپل وي یا پریکټس پرابلم وي نو هغه تاسو په دې طریقه باندې څه کولی شئ حل کولی شئ نو تاسو په ایکسرسایز کې د دې چپټر نمبر 4 ایکسرسایز ته لاړ شئ او د پارشل پریشر سره ریلیټډ چې څومره کوېسچنز دي ایکسرسایز کې نومریکل ټایپ کوېسچنز دي یا نومریکلز دي نو هغه تاسو حل کوئ سولو یې کوئ تاسو ته به په خپله باندې اندازه هم ولګي او تاسو به پرې پوه هم شئ چې په دې طریقه باندې د دې کالکولیشن کیږي